ریڈیو سٹارٹ. السلام علیکم. څنګه روم خی جوړی روم کوم د خپل ملګرو سره ګورم چې سپه کې کو یار نه ما سره نت کار هم نه کیسی او د ملګرو سره هم نت کار نه کیسی دا سر کې تاسو ټیل نار سیم یوز کوئ که نه ځکه I need a weapon. No mercy. Target down. زبردست یار زبردست. کل مور کو تو سلوزی باہر ایکسپائر ختم نہیں کل مات گیم بھی تو بس وکین کیا گیمتا Nice shot. Kill. Reloading. Killing spree for the blue team. Hey, Athena, scope Anki. Har cosa. Quiero dar un momento. Pero acá la tengo muy bien. Muy bien, muy leche. Está en el cruce. ¿Ves? Malam. یو ګولې د اولم بیبې یا یو ګولې را شارټ شو یا پخپو شارټ شو ایکسپایرډ دې ډېر موینګ مو کو خان ادنان کنه زبردست ادنان نه واحد هو پین واحد چې دی زبردست زبردست گود گیم گود گیم گود گیم شاٹی The blue team is in the lead. یار تا څنګه چل دی یو منټ ها گیم فوکس مود آن شو Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Expired. Cover me.
زبردست. گود شات، گود شات. گیم با گتو خان. Enemy down. یال کا گڈ شاٹ یار گڈ شاٹ سیریسلی کلنگ سپری فار دی ریڈ ٹیم زبردست یار کیا لگا کیا لگا پٹھے کیسا لگا دمرا رانی وہ کیا لگا داولی ای گیم میں سے چلو شو نا نہیں میں صحیح شو کار پیش یار وقتی خبر دوست کا 98 والا اینا کا 15 برابر کی کنا Great, you're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. دا لاش پاسي ور سره وړم وړم اکسپایرډ اسی تا وی ګرا تا وی خاله تا شاتو مخ کې شپه یو نو کو Nice shot. Reloading. Da us gore. Nan le shot aur kade. Da do kill ke to. Da zo kam. Clear. زبردست یار بلو ٹیم وکٹری گڈ گڈ گیم یار گڈ گیم گڈ اتنا چیک کبھی آخر